ته ښه راغلاست وایم. په دې هیله چې روغ او جوړ به اوسېږئ. ښه راغلاست موږ یوټیوب چینل خپرونو ته. قدرمنو دوستانو ګورئ چې ښایسته چپنه مې د نورستان اغوستې ده او د دې په څنګ کې پکوله مې په سر کړې ده. بلنه مې ورکړې ده د نورستان ویګل موسیقۍ ته. محلي موسیقۍ ده، ډېره زیاته مشهوره ده او دا د دی چې دی سیتار دی او دا چې ده چمبه ده. نو په دې کې به ښکلې نغمه او ښکلې سندره تاسو ته غږوي. استاده ستړی مه شې، په خیر راغلې. نوم دې څه دی؟ لیدونکو ته سلامونه وړاندې کړئ. د هېواد نه بهر دې مسافر ګوري. لیدونکو ته سلام علیکم. بعد السلام نه زما نوم محمد ګل دی، د نورګرام ولسوالۍ اوسېدونکی یم، د کولتن کلي اوسېدونکی یم. نو څه دې راوړي دي، څه به وړاندې کړئ لیدونکو ته او مسافرو وروڼو ته؟ کومه سندره به ورته وایې؟ سندره زموږ په ژبه باندې برڅلوک ومه یاس. برڅلوک مه یاس دا څه معنا لري؟ برڅلوک ومه یاس کته نه راځي او تاسو ښه یاستئ. کته نه راځئ او تاسو ښه یاستئ. نو راځئ چې دغه سندره واورو او ترېنه خوند واخلو. مهرباني وکړه لږ په لوړ اواز یې ووایه. مهرباني. برڅلوک یمه یاس برڅلوک یمه یازو بارې برڅلوک یمه یازو تدو باما کې سندرې وویلې. قدرمنو دوستانو، هر ولایت زموږ جلا موسیقي لري او هر ولایت زموږ ځان ته فرهنګ لري. نورستان د هغه ولایتونو نه دی چې لرغونی فرهنګ لري او د دې په څنګ کې 3 ډوله موسیقي لري. محلي موسیقي لري چې هر ولسوالۍ هر سمت یې ځان ته، لکه څنګه چې نورستان په 3 سمتو باندې ویشل شوی دی چې مشرقي نورستان دی او د په څنګ کې مرکزي دی او د خوا جنوبي دی. نو همدا ډول موسیقي هم فرق لري. نو واقع چې ډېره په زړه پورې ښکلې سندره یې وغږوله او ما هم د نورستان ډېره مشهوره څپنه پر تن باندې کړې ده چې دوی هم دغه محلي کالي د نورستان راغوستي دي. راځئ چې وستا نور څه وایي دا به تاسو ته در واورو.
چک چک